أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صدق الله العظيم. محترم بقرآن کریم تو سورتونو کی مختصر سورت سورہ کوثر تدریو لنڈو مختصر آیاتونو باندې مشتمل ہے. کوثر معنا حوض کوثر دا هغه حوض دی چې د قیامت په ورځ باندې به دا یو لوی حوض لګېدلی وي. یو ډنډ حوض یو غټ ډنډ ته ویل کېږي. حدیث مبارک کې راځي مسلم شریف بخاری شریف کې حدیث تو کې دا حوض کوثر په بیان کې چې دا یو غټ ډنډ دی د میاشتې په فاصلې باندې د دې اوږدوالی او پلنوالی ډېر عظیم شان ډنډ دی. دې ته د جنت الفردوس نه د جنت نه پیپونه ورته لګېدل دي. هغه اوبه روانې دي په دې کې را بهږي. د دې وجه نه د دغې اوبو دا چونکې جنتي اوبه دي د هغې رنګ د پویو نه زیات سپین دی. نبی علیه السلام فرمایي وطعمها او د هغې خوند چې دی احلا من العسل د ببین نه هم خوږې دي. چا چې اوس کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي بیا به ته دیکھیږي نه. د قیامت ورځ ده سخت ورځ ده. انتهایی ګرمایش به وي. یره او هیبت به وي. هولناک حالات به وي. او کله چې ګبراهټ او یره په انسان باندې راشي نو طبعاً د ده دا مرۍ اسم وچیږي. نو د دغه حوض کوثر دغه اوبه چې اوس کې دا مبارکې اوبه نو بیا به د ده مرۍ هېڅکله هم نه وچېږي او دی به نه تږی کېږي. په هغې باندې د اسمان د ستورو نه زیات ګیلاسونه دي د سرو او د سپینو زرو. او بیا زموږ او ستاسو پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ځمکه اسمان او دا ټول دنیا چې الله تعالی د چا په مخ باندې پیدا کړي دي. زموږ او ستاسو محبوب پیغمبر
دا هغه حسی په لاس باندې بدغه اوبه ملاویږي دا څومره دا خوش قسمتۍ خبره ده الله دې موږ ته نصیب کړي. حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایي زبا تاسو منتظر یم او تاسو پیشوا مقتدا به یم په حوض کوثر باندې به ولاړ یم. د هر امتی سره به معانقه مصافحه کوي لاس به میلاوي او بیا به له اوبه ورکوي. نو د نبی علیه الصلاۃ والسلام د لاس مبارکو نه او بیا د حوض کوثر اوبه څکل دا څومره لوی سعادت دی څومره لویه خوش قسمتي ده الله تبارک وتعالی دې موږ او تاسو ته نصیب کړي. او دا به نصیب کېږي په څه باندې؟ د حضور صلی الله علیه وسلم په اطاعت باندې او د هغه په اتباع باندې چې څوک د جناب اقدس صلی الله علیه وسلم د طریقو د سنتو پابند وي خپل غم خادي شکل صورت طور طریقې صورت او سیرت دا ټول د نبی علیه السلام د طریقو موافق وي په قدردانۍ سره نو هغه سړی به د نبی علیه الصلاۃ والسلام د لاسو مبارکو نه د حوض دغه اوبه څښي. خو کوم خلک چې هغه د نبی علیه الصلاۃ والسلام د سنتو خلاف کوي د کافرانو انګریزانو یهودیانو د توارو د غیرځینو خلکو طور طریقې کوي داغو شکل صورت اختیار کړی غم خادي دا داغو په طریقو باندې کوي په هر قدم باندې د حضور د طریقو خلاف کوي نو هغه خلک به له دې نه محرومه کېږي. لکه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي یو ډله به را روانه ما طرف ته به راځي حوض کوثر ته به را رواني هغو به منع کړی شي فرشتې به یې منع کړي زه به اواز کوم چې اصحابي اصحابي دا خو زما ډله ده زما ملګري دي زما امتیان دي دیو را پرېږدئ فرشتې به وچې د الله رسوله صلی الله علیه وسلم دا هغه خلک دي چې ستا نه وروستو ستا طریقې دوی بلکل پرېښې وې او د هغې خلاف روانو. نن زمونږ او ستاسو شکل صورت هغه هم د انګرېزانو غم خادیان یې هغه هم د هندوانو انګرېزانو د حضور علیه السلام سنت هغه هم پرېښې دي بلکې نعوذ بالله دا چې مسلمانان دي چې د حضور علیه السلام په سنتو پورې د هغو په طریقو پورې بلنډې کوي خاندې پورې چې دا د کفر خبره ده. د پیغمبر په سنت طریقې پورې پیشاړې کول ملنډې کول خندا کول مزاق کول دا کفر دی دا بې عینه د حضور په ذات پورې ملنډې کول دي د پیغمبر طریقې پورې ملنډې وکړي دا داسې ده لکه د هغه د ذات پورې ملنډې وکړي پیشاړې وکړي ټوکې وکړي او څوک چې په پیغمبر پورې ملنډې پیشاړې کوي دا کفر دی. دا د هغه حدیث مصداق دی نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې داسې یو دور او زمانه به راشي چې سهار کې به یو سړی مسلمان وي ماسخوتن ته ماښام ته به کافر شوي ماسخوتن کې د شپې ماسخوتن به دی مسلمان وي چې سهار کېږي کافر شوی دی ولې داسې یو عمل به ده کړی د خلینه به داسې الفاظ ویستلي وي داسې عقیده به یې لرلي وي داسې سوچ او فکر نظریه به یې جوړه کړې وي چې هغه به د کفر وي په ظاهره باندې به دته دا ښکار چې دا یو ښه خبره ده او دا ما یو ښه کار وکړو حقیقت هغه به کفر وي. نو نبی علیه السلام فرمایي چې دغه خلک به منع کړی شي یا بزده عیسی علیه السلام په شانته ما
ان تعذبهم فانهم عبادك یا الله کتول عذاب ورکه استاد النجال دي او کته معاف کړه ته غفور الرحیم دغه خلق بدا حوض کوثر د ابونا د نبی صلی الله علیه وسلم سره د مصافحین محروم شي من خلق وایو کړه یا رسول نفس نو سو فرض واجب کولی ته سنت او دمر اهمیت ته لکه څنګه چې د واجبات او اهمیت ته سته چې د واجب مرتبه او چته ده دا سنت چې دا خبر د سنت نه روانېږي حضور علیه السلام فرمایي که تاسو زما سنت پرېښود نو ګمراه به شئ دا پوړۍ شروع کېږي د مستحباتو نه مستحبات سنت واجبات فرایض دا وړې وړې خبرې دا د غټو خبرو دپاره پوړۍ ده د کوټې چت ته چې خېږي نو پوړو باندې به خېږي په یو ګام باندې نه شي ختی او په یوه یوه پوړۍ باندې به خپل دي په بره به روان وي د نفلونو نه به شروع کې مستحباتو نه به شروع کې سنت واجبات فرایض کامیابۍ ته به ورسېږي د دې وجه نه شیطان کوشش هم دا کوي حدیث قدسی دی الله پاک فرمایي چې بنده ماته په نوافلو سره رانږدې کېږي نو شیطان کوشش دا کوي چې دی تا اول د دې نفل نه او د سنتو نه قلار کړي وادړی مړه وایي نفل دي نو یا سنت دي مونږ خلق اکثر دا سنت پرېنو په ټول هفته کې د جمعې یو مانځل راځو یا د اختر مانځل راځو او یا په روژه کې چېرته مونځ دیم کوو او بیا د بوډۍ باز یې جوړ کړی هغه سنت دی پرېنو د باچا نه قصه مشهوره ده باز تللی وو د یو بوډۍ کره کېناسته ا بوډۍ چې دا باز را ونیو چې داسې ورته وکتل وایي ستا دا مکوخه خو دومره غټه ده ته به خوراک سم کړې دا خو به ته ډېر ګران یې زړه یې پسې ځو دا مکوخه یې ترې پرېږده بونډۍ یې کړلی هغه بیا خوراک نه شو کولی بیا وایي ستا دا ګوتې خو ډېرې اوږدې اوږدې دي دا به ته ګرځې څنګه سوتی به څنګه چې ګوتې دې پرې کړې بیا وایي ستا دا لکۍ خو ډېره اوږده ده دا به څنګه ګرځې او دا څنګه دیم ډېر غټ غټ دي هم یې ته لکۍ پرې کړه او هم یې ته څنګه پرې کړه بونډۍ یې کړو بالکل باچا ګرځېده ګرځېده چې کله د بوډۍ کره باز پیدا شو باچا چې ورته دی سیکړه وی باز چې زما سره وي زه دې په قدر پوهېدم د زما سره به د باچایۍ په تخت ناست وې او پستې او بادام د خوراک خو څومره ښایسته وې د بوډۍ کره راغلې نو څه حال یې در سره وکړو د باز هغه نوم نشان یې در نه ختم کړو زمونږ او ستاسو مثال د هغه بوډۍ دی د صحابو مثال د هغه بادشاه دی دا دین چې کله د صحابو سره و نو صحابو یې څومره قدر کړی دی څومره دا دین خیال ساتلی دی څومره د دې دا دین څومره حد ته رسولی دی مال او جان او سر یې د دې دین لپاره قربان کړی دی د نبی علیه الصلاة والسلام د سنتو نه ځان قربان کړی دی په زن قدم کې د سنتو خیال وسره یې یو صحابي په لار روان دی سر یې ښکته کړو ملګرو ورته وایي څه څانګه څه شی خو نشته تا دا سر ولې ښکته کړو وایي په دې لاره د حضور علیه السلام سره روان وم او دلته چې ونه وه د هغې خاخه او څانګه داسې راغلې وه نبی علیه السلام ته سر ښکته کړی و نو ما ادبن د حضور علیه السلام د اتباع د وجې نه سر مې ښکته کړو اګر چې ونه نشته قدر زر زرګر شناست قدر جوهر جوهري صحابه د دین په قدر پوهېدو ما ته د دین په قدر څه پوهېږي نو مونږ ته مستحبات هم لرې کړه سنت یو ته هم لرې کړو هغه څه کې فرایض او واجبات را نم پوښتي د حوض کوثر باندې د نبی علیه السلام سره ملاقات او د هغه د لاس مبارک نه وبستل د هغې دپاره په دې دنیا کې دا محنت پکار دی د فرایض او د واجبات او د سنتو اتباع پکار ده د نبی علیه السلام زوی حضرت ابراهیم رضی الله تعالی عنہ چې کله وفات شو نبی علیہ السلام په غر کې یو زنانو یو لوهار او داو کر به ولو پوی لپاره لوګي موګي به هم حضور علیہ السلام لا یو مقبان دی
هغه بیمارو نا جوړو حضور علیہ السلام په غیر کې واغست او سلغیه نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خفګان اظهار کو سرګ مبارک نه اوخ کی بیلې چې موږ پتا ته ډیر خپویو د مکه مشرکان وی نبی علیہ السلام ابتر دی میراث پیسو کې نشته نو الله تبارک وتعالى فرمایل ان اعطینا کالکوثر بیشک موږ درکړې تعالی را کوثر بیا د حوض کوثر مراد دی او یاد کوثر نه مراد قران دی او خیر کثیر دی فصل لربک وانحر د اے پیغمبر شکریا پته ور باندې فصل لربک تمنزکا د خپل رب لپاره موږ د اسلام اهم رکن دی اولنی او اهم فریضه ده او د قیامت پر ورځ ډول حساب کتابونه دی کیږي موږ په دنیا کې هم د ذلت زندگی شو روشو ده د رزق کمی او بے برکتی ده ولی موږ مونږ پریښې ده الله تعالی فرمای اے بندا ته سار ورځې په شروع کې فلور رکعت کو دا غین عجز کیږه مو سار دی ورځې چې څومره ضرورت حاجات دا بدلته پوره کوم موږ د سار پر ورځ رکعت مونږ پریلو د بیا د ساخ او د اشراق خو زمونه پاتې پاتې ځلمی ځلمی الکان په کورونو کې پراته ای پیغلې جنکۍ او په نه او په اته بجې باندې پاسي په سره غرمه باندې ور راخته او دا دعوا موږ ټول کوو چې لا اله الا الله محمد رسول الله زه مسلمان یم د سهار کې دا الله اکبر چې الله لوی دی پاسه حي علی الصلاح مانځل راشه حي علی الفلاح د کامیابی زین راشه الصلات خیر من النوم منز دا د خوب نه بهتر دی دا وازونه دا چې چا ته ویل کیږي دا سوچ ته موږ کړی دی چې پیغمبر ته الله تعالی د یو څیز امر کوي د یو کار امر کوي دا څومره اهم دی د الله تعالی خپل پیغمبر ته فصل لی ربک وانحر او قربانی وکا دا موږ او تاسو نه پکار دی الله تعالی موږ له مال هم را کړ دی جان هم را کړ دی وخت هم را کړ دی هر سره کړ دی دا ټول د الله تعالی دی او الله تفات دی موږ له پکار دی چې دا د الله تعالی د امر مطابق دا استعمال کو خرچ کو دا ردی شکریا دا او کدا سی دی یو یو سیس تپوس و زمونږ نه کیږي او دا یو یو سیس حساب تو ورکو الله تعالی فرمایل چې اے پیغمبر ان شان اتهو الابتر تا دشمن چې دی دی میراث ته دا به سوک دی تو خو به د قیامت پوری یادیږي ستا امت دا ستا روحانی اولاد دی ورفعنا لك ذكرك په اذان کې ستانو مغسته کیږي په اقامت کې ستانو مغسته کیږي په عرش معلا باندې ستانو لیکل شوی دی د جنت په دروازو باندې ستانو لیکل شوی دی په منځ کې ستانو مغسته کیږي او د دې کافرانو نوم بیا اغسطون کې څوک نوی دی بنیس او نابود دی د محترم او څومره زندگی زمونږ تیره شوې ده په هغې باندې څومره غفلت شوی دی استغفار او توبه وباسو او د تی نه پس چې باقي زمونږ څومره زندگی ده پای کې د الله تعالی سره خپل تعلق جوړ دی د مرګ هیڅ پته نه لګي په مخه سهار او ماښام روزانه اعلان نه کیږي زنانه مري نارینه مري لوی او واړه روان دي ما او تاسو د ټیکنه د اغسطې د قیامت پورې به ژوندي وو موږ هم روان یو د هر وخت مرګ ته ځان تیار ساتل پکار دي الله دې د عمل کولو توفیق راکړي واخر دوام الحمدلله رب العالمین.